الرحمن دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ایم اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ایم اس ورډ کورس شروع کړی دی د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو انشاءالله ټول کورس به کمپلیټ کوو ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډیره مننه کوم ډیره شکریا ادا کوم ستاسو د چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغه نو مان خپل رایه اخیستی شي راځو خپل ټاپک طرف ته نن چې دی ورډ له راځو مونږ کې ورډ ته چې دی ریفرنس کې یو صحیح ده ورډ کې مونږ ریفرنس کې روان نو په ریفرنس کې چې دی پهله دی ټیبل اف کنټینټ صحیح ده دویم دی فوټ نوټ او ایډ نوټ ټیبل اف کنټینټ څه ته ویلی شي که تاسو کتاب راواړوئ نو په لومړی پیج باندې لیکلي چې دا ټاپک په دې صفحه باندې او په هغه به پسه لیکلی مې چې کنټینټ پوه نو ډایرکټ دې ځای نه پرنټ کېږي دا ټیبل اف کنټینټ ځکه لیکلي چې دې نوم نه چینج کېږي نه دا به چینج کولی صحیح ده دې نه چینج خو څنګه اوس جوړېږي ګوره ورته ما لومړی چې دی که نه دلته لیکل ورته واچولو بیا چې دی دلته رالم ته هارډویر دلته رالم دلته کیبورډ بیا لاندې راکوشم دلته ماوس دلته ماوس لیپټاپ ټیک شو دې ته به راشئ او اوس به چې دی که نه دغه ټول له یو هیډینګ ورکړئ نمبر 9 دویم بیا چې دی که نه دریم څلورم دا دریم نمبر داسې هغه به ورکړله اوس دلته لاندې دلته چې دی که نه دا ما بیل بیل پیج ته هم ولګله دلته رالم پیج لیاوټ لا ورته ومه چې نیکسټ پیج دا هم نیکسټ ته که دا هم چې دی که نه نیکسټ پیج دا ما ټول بیل بیل پیجو تاسو سره واړوله بریک لرالم نیکسټ پیج نو دلته چې دی دا هم نیکسټ پیج اوس لاندې راکوشئ ګوره دا اوس 5 پیجو کې شو صحیح ده که نه نو هر یې له تګ موږ ته ګراني نو اوس دې لپاره چې دی که نه ټیبل اف کنټینټ موږ جوړو موږ به راشو او په یو نوي پیج کې به چې دی که نه ټیبل اف کنټینټ جوړ کړو ریفرنس له به راشئ ټیبل اف کنټینټ له به راشئ دلته چې دی تاله اول چې دی که نه اټومیټک یو څو غار کړي تا ته چې مینول یې جوړې که اټومیټک یې جوړې نو موږ په مینول فلحال نه جوړو موږ ورته چې اټومیټک یې جوړو نو ګوره لومبي په هغه به کلیک وکړئ چې کلیک وکړئ لاندې راکوشئ تا ته څه چې سافټویر والا چې کوم ټاپک دی په 1 پیج باندې دی هارډویر والا په 2 دی کیبورډ په 3 دی ماوس په 4 دی لیپټاپ په 5 دی صحیح کنټینټ ورسره راغی ګوره اوس انټر نسه او په لیپټاپ کلیک کړه ډایرکټ به دا وروړي یو خو لینک جوړ شي په منځ کې صحیح ده که نه بیا چې دی که نه سافټویر له ځې کلیک کړه په اسانۍ سره به رسي صحیح ده نو دې ته چې دی که نه هایپر لینک والا هغه هم ویلی ځکه چې لینک هم په منځ کې جوړ شي او ټیبل اف کنټینټ هم جوړ شي بیا دلته رالو او په دې ځای کې ما ورسره لاندې په هغه کې چې مطلب کمپیوټر په نوم باندې یو ټاپ داسې یو ټاپک هم ورسره دلته ایډ کا او دې له هم هیډینګ ورکړه وړومبی چې ریفرنس کې تاسو راشئ دا پایله څه شی دی موږ سره لیولې دی دی نه که نه لیول چې شته دا هیډینګو ته ویل شوی اوس دا چې دی که نه دې باندې چې کلیک وکړي تا ته به چې 1 نمبر ځکه چې هلته موږ 1 نمبر هیډینګ دې له ورکړی چې په دې دا کوم نمبر ورکړی دا کوم ورکړی تا ته سپس دا 3 ورکړی دی چې دلته څنګه کلیک وکړه ته یې چې دا څویم نمبر هیډینګ موږ ورکړی دی هلته هیډینګ درته وښایي پوه شو لیول 1 2 3 صحیح ده که نه او چې مطلب کوم یو اوس دا عام یو ټکي باندې ستا هغه وکړه چې آیا دا به هیډینګ وي که نه do not show a table of contents
دا ټیبل اف کنټینټ کې تا ته نشي شو کولی نو دا اتوماتیک ورته بند ساتي نو دا چې دی هیډینګونه لیول یې ورته وښایي چې مطلب 1 نمبر دی 2 نمبر دی 3 نمبر نو که مطلب اسانه سره معلوموي چې اوس ما دا کوم یو هیډینګ ورکړی دی دلته راشئ دا 1 نمبر دلته راشئ دا 3 نمبر صحیح ده که نه نو هیډینګ چې دی که نه تاسو د دې ځای نه کولی شئ بیا لاندې راکوشئ اوس ما په دې کلیک وکړ ټیبل اف کنټینټ نو اپډیټ دې ځای نه هم راځي دې ځای نه اپډیټ څه کار دی ګوره دې ته به سلیکشن کړی اوس مونږ ورسره یو د کمپیوټر په نوم باندې ټاپک راکړځه خو اخو دلته نشته که نه نو مونږ به په اپډیټ باندې دلته کلیک کړی که دلته کلیک کړی دې باندې به کلیک وکړو ورته پهله یې چې اپډیټ پیج نمبر آنلی پیج نمبر ځان له راته پکې اپډیټ کړه نه زه ورته چې اپډیټ انټایر ټیبل غون ټیبل راته اپډیټ کړه نو دا به اوکې کړئ پنځم یې راوښته شپږم کړئ کمپیوټر هم راوښته نو اپډیټ دې ټایم کې داسې کار صحیح ده که نه په ټیبل اف کنټینټ پوه شوې دوباره یې ورته هغه کړم ګوره چې کله مطلب هغه یي که نه دا ځای نه اول به ورته هیډینګونه اچوئ هیډینګ به صحیح ده هوم نه ورته اچوئ عام داسې هیډینګ نه منې چې تاسو اوس مطلب دا هغه کړئ او دلته راشئ دا بورډ کا او دا مه چې دی غټ کا دا هم هیډینګ خو شو که نه را خو غی که نه یو خو په ټیبل اف کنټینټ کې چې کله هم دلته ورشئ ریفرنس کې ګوره په 8 ټیکس لیول کې ډو ناټ شو ان د ټیبل اف کنټینټ دا نشي شو کېدی او چې ورسره دغه باندې کلیک وکړئ تا ته یې چې دویم نړیوال دا شو کېدای شي نو تاسو دغه کې فرق وپېژاند سره نو دا داسې شي بیا چې دی که نه مونږ سره ایډ نوټ او فوټ نوټ دی ګوره اوس دلته چې دی که نه اکثر تاسو کتابو په ایخ کې نوغی ورکړي که نه معنی دوه قسمه اپشن یې مونږ سره یو فوټ نوټ دی یو ایډ نوټ دی زه ورته یم چې دې ویډیو ته زه یو معنی لیکم نو ګوره انزرټ فوټ نوټ به ووایي ما سره په دې پیج په اینډ کې یو ځای راله راکړه چې هلته تا ته یې چې دې ویډیو ته معنی ولیکه نو زه ورته مطلب اډیو ټیک شو بیا زه راوختم او دلته ما ورته وویل چې د لوک باندې زه یوه معنی ورکوم نو انزرټ فوټ نوټ ګوره راکړل چا دی انزرټ فوټ نوټ نو انزرټ فوټ نوټ ګوره فوټ نوټ چې دی که نه اوس دویم معنی هغه کړه زه ورته یم چې لوک اپ ټیک شو بیا اوس دا دینه چې دی که نه زه کله مطلب هغه کړم اوس زه ورته یم چې ایلیمنټس باندې یوه معنی ورکوم نو انزرټ فوټ نوټ به دې لیست له به تا راوړي او ته اخکو is this نو اوس دا خو فوټ نوټ مو پېژانده که نه مطلب په هماغو پیج کې دا اوس په دې پیج کې مونږ لګی ګوره یعنې معنی هم اخري کې راکوي راله او لیکل هم پاس دی ایډ نوټ د ډاکومنټ په اینډ کې ډاکومنټ په اینډ کې تاله معنی ورکوي څنګه معنی ګوره اوس دلته مونږ لږ لیکل زیاتو ایکول ټو آر اے این ډي دا مونږ زیات لومبی خو چې دی که نه تا سره پهله هغه کې پاشمانۍ نه یې که نه اوس دې معنی زه یم چې دې معنی هم راکړه نو ګوره فوټ نوټ پې هم دلته ورکوي الله بس دې ته معنی ولیکه صحیح ده هلته ګوره تا ته لیکلی 4 نمبر دلته 4 نمبر ته معنی لیکل شي نمبر وایز سره کنیکټ پوه شو که نه نو او که مطلب ته یې چې معنی زه ګوره دلته چې ماوس راوړې که نه تا ته معنی مو کوي چې هلته څه معنی په ورکړي ماوس ته په راوړ په 4 نمبر باندې هغه معنی ورته وکړي اوس زه یم چې په ایډ نوټ کې راولم ایډ نوټ مطلب دا چې اوس یو ورډز باندې ما ګوره ورته چې دا ورډ خو انزرټ ایډ نوټ ایډ نوټ چې دی که نه په پیج اینډ کې نه په ډاکومنټ په اینډ کې تاله معنی راولي نو ګوره ایډ نوټ اوس ټول پیجونه ختم شو 3 نمبر اخیری صفحه نو دلته زه معنی ولیکم بیا چې دی که نه دلته ما دغه کې ورته وویل چې ایډ نوټ نو ګوره بیا چې دی که نه په دې باندې مې معنی لیکله ایډ نوټ ایډ نوټ اخیری اوس په پهله پیج کې چې دی که نه زه ورته چې آنلاین باندې زه یو هغه لیکم نو ایډ نوټ فوټ نوټ ته کول په همدې پیج کې به د اخیري له ویسي خو که ایډ نوټ ته وویل چور اینډ له به د ویسي دی نه که
اډ نوټ اخیری اینډ کې په دې په فرق پوه شو چې مطلب په دغه دوه کې فرق څه دی ګوره دی نه کنه اوس مونږ پهلا پیج دا معنی وي خو کوم دی پیج کې ګلی ریماندې هغه کړه او ورته واوي چې فوټ نوټ ګوره فوټ نوټ ځای په ځای ورکړله هغه په لره دا نوړي صحیح ده کنه دغه په 4 نمبر شو دغه کې ځای نور نشته دی پیج کې د 5 نمبر دی ځای کې خو عمره پیجو کې ځای لا ګوري او اډ نوټ بس ډاکومنٹ اخیری لبځي بیا راځو موږ سره چې ما نیکسٹ فوټ نوټ لا وېسا ما پریویس فوټ نوټ لا وېسا ما چې دا کنه نیکسٹ اینڈ نوٹ لا وېسا او ما چې پریویس اینڈ نوٹ لا وېسا نو مطلب چې کوم ځای کې ورکړي شو نوټس ما ته چې دا کنه نوټسونه یا شو چې کوم ځای کې فوټ نوټ معنی ما کوم ځای کې لیکلي ګوره ویو فوټ نوټ ایریا دا ما ته چې دی که نه د اډ نوټ والا وښیه چې اډ نوټ هغه ما چېرته لیکلي والیده شو فوټ نوټ شو اډ نوټ صحیح ده که نه په دې باندې ورسېدی خو پوه شوې